بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو قدرمنو دی وخت کې زه بیا راغلی ما یو ځل بیا مخاطب شوی یم د اسف الرحمن صاحب سره چې د منیر بنیری صاحب یو شعر دی تر اوسه بتانوي چې تصویر ویستل آرام دی دا اوس ګنې سبل کتاب نازل شو نو ماله دا شعر چې دی دا ډېر زیات خوښ شوی و د دې په وجه منې زه د ده خوانه راغلم چې ده ما د منیر بنیری صاحب ډېر شعرونه چې دي هغه یاد کړي دي نو اوس د ده نه زه یو څو شعرونه اورم او تاسو به هم واورئ او موږ سره اوسئ ډېره مننه سلیم یوسفزی صاحب چې یو ځل بیا زموږ خواته راغلی او دومره خپل قیمتي وخت راکړه خیر دی مخکې خو زموږ ملاقات شوی دی خو ډېر شوی دی خو نن به زه تاسو ته د منیر بنیری صاحب یو اول نه یو څو شعرونه دي چې د جومات دروازه نه پیژني هغه سړی به په کعبه کې څه کوي چې د جومات دروازه نه پیژني هغه سړی به په کعبه کې څه کوي هغه خو ستا مینه په هوا ګرځوي زما زړه اوس زما سینه کې څه کوي او منیر پاگل په میخانه کې ګوره منیر پاگل په مدرسه کې څه کوي او دا یو نظم دی چې کلی کې په هر دیوال لیکلی دی حج دی مبارک شو په خیر رالی هسې دې خبرې ته مې فکر شو ساز پرېږده سندرې ته مې فکر شو وینې مې خدایه تنقید نه کوم زه په چا بې ځایه تنقید نه کوم خو دا مې د کعبې سره ویستلی دی او دا مې د روزې سره ویستلی دی نو دا مې د زمزم اوبه په لاس کې دي دا مې د چینې سره ویستلی دی دا حجر اسود سره ولاړ یم دا مې د هغې سره ویستلی دی نو یه حاجي صاحب و حاجي صاحب دا څه کوي نه حاجي صاحب ما حاجي صاحب دا څه کوي تا خپلې نیکۍ پسین له وکړلې تا بلا خوارۍ پسین له وکړلې تا بې تصویرانو نه سران وړل تاسې روپۍ پسین له وکړلې نه نه دریا تا سره خوند نه کوي مونږ پورې خندا تا سره خوند نه کوي ناجي صاحب دا عادت ته ښه نه دی ناجي صاحب دا تا سره خوند نه کوي هر ځای به قیسې لکه ماشوم نه کوي دا حساب کتاب به چاته هم نه کوي دوه لکه چې تلم نو لګېدلې وي درې لکه مې هلته ایسته ورته کړې دوه لکه چې راغلم نو لاړلې نورې لا په لاره دي روانې دي هر عمل د دې دپاره مه کوه هر څه د نامې دپاره مه کوه مینه د خدای او د رسول چې تا د دې کعبې دپاره مه کوه تلی دي راغلی دي خو غلی دي هر څه خدای لیدلی دي خو غلی دي یو تا د کعبې نه طواف ونه کړو داسې ډېر ښاغلی دي خو غلی دي نو یه پیره دا پیر را باندې بد لګي دغه سور کافر را باندې بد لګي دا چې په احرام کې دي ویستلی دی دغه یو تصویر را باندې بد لګي نور دی امرونه خدای قبول کړه ټول بل دی دا منځونه خدای قبول کړه ټول نور بس زما ستا په کار کې څه کار دی سی بس تا زما په کار کې څه کار دی یو منیرا غلی شه چاړه به شي ستانو د ملا په کار کې څه کار دی ډیره مننه سلیم یوسفزی صاحب مهرباني اسف الرحمن صاحب تاسو موږ ته خپل دغه وکړه استاد تاسو لږ خپل تعارف وکړئ تاسو د کوم ځای نه تا راځئ او د کوم بیسیکلی د کوم ځای یا او څه کار کوئ د شاعري چې د دې سره شوق د کوم وخت نه ساتلی دی دا دغه وکړئ سلیم یوسفزی صاحب زمانم خو اسف الرحمن دی او بیسیکلی لکه موږ د سوات یو خو اوسیږو په دې وخت کې په علایي کې او شعر او شاعري چې کوم دا دې سره خو زما تقریبا لکه وړکې وم چې دې سره مې شوق دی لکه او دا شعرونه چې کوم دي دا د خیر د خپل خو مې لاندې دي لیکلي کوشش کوم چې ولیکم لکه کنه خو د منیر بنیری صاحب شعرونه چې کوم دي دا منیر بنیری صاحب شاعري له ډېره زیاته خوښه ده ځکه چې هغه زمیر خان زمیر وایي چې مړه وي منیر جان چې کوم دی بلکل لکه لیوانی دی وی مړه چې شپې ورته درې بجې هم کالو کومه نو اوچته یې که نه او نور خلک هم ساده شعر دی بل دا دی لکه د منیر جان صاحب دا دغه چې کوم دی لکه هغه مړه زه به دلته څه ویمه چې لکه بلکل هغه زړه صفا صفا زړه والی نه وي هغه سپینیت یې چې کوم وي د منیر جان شاعري چې کوم ده نو دا لاله خوښه ډېره زیاته ده او شاعرۍ سره مې تقریبا داسې 2013 به و 2012 چې شعرونه میرونه ډېر زیات اورم د دانش صاحب هم هغه هم مې ډېر اورېدي دي خو زیات خوښ شاعر چې کوم دی هغه زما منیر جان دی